سلامونه ملګرو لکه سرنګ تاسو ته پته ده پرون زمون ملګری گرفتار شوی وو نن یې په کراچی ملیر کوټ کې پیش کړل او دوه ورځې د پولیسو په حواله ورکړل په دغه دوه ورځو کې به د دوی کرونا ټیسټ کیږي هغې نه بعد به په څلورم تاریخ باندې د دوی دوباره پیشي وي نن زمون وکیل قادر خان اډوکیټ صاحب د ضمانت بیل هم ولګولو او انشاءالله زمون امید دی چې په څلورم تاریخ به دوی ته ضمانت میلاو شي خبر بیا وہ پنجم باندھے کشمیر ڈے پگم باندھے ان شاء اللہ بالی